د خیبر پښتونخوا صوبایي کابینې پر نسوارو د ټیکس لګولو باندې خبره کړې ده. دغه تجویز چې کوم دی د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی رد کړی دی، ویلي دي چې په نسوارو ټیکس نه لګو، دا د خاص خلکو نشه ده. دغه خبر په اخبار کې چاپ دی، په کوم کې چې لیکلي دي نسوار استعمال نه کرتا لیکن آج پتا چلا یہ خاص لوگو والی چیز ہے. په دې ملک کې څومره هم دغه نشې ارزانې شي او د هغې 10 روپۍ 20 روپۍ قیمت شي، نو د دې سره به یو غلط اثر دا وشي چې د هغې ته به د عام ماشومانو رسد هم کیږي او دغه به ځان لایستلی شي، او بلخوا به نقصان دغه وشي چې کوم ټیکس دی کوم چې په د خوراک په سیزون لګول کیږي هغه به په نشو ونه لګول شي. په نسوار د ټیکس نه لګولو خو به یو نقصان دا وشي چې هغې ته به د ماشومانو رسیدل هم کیږي، هغه 10-20 روپۍ چې کوم ماشومانو سره یې هغوی ځان له هم نسوار ایستلی شي، او دغه شان به د نشایانو په تعداد کې اضافه وشي. بل اړخ ته دا نقصان بیا وشي چې کوم ټیکس په نشو په سیزونو باندې لګي، نو د هغې زور به د خوراک سیزونو ته وباسي، نو چې کله هم د خوراک سیزونه ګرانیږي او د نشو سیزونه ارزانیږي، نو دغه سره چې کوم دی عام خلکو ته به زیات زور ورسیږي. په کار ده چې د خوراک د سیزونو په ځای باندې د نشو چې کوم سیزونه دي چې دغه ګران شوی وي. په ټوله دنیا کې د ټولو نه ارزان سیګرټ چې کوم پاکستان کې میلاویږي، چې دغه باندې دومره ټیکس لګول شوی وي چې د نورو ملکونو سره برابر شوی وي. د سیګرټ چې کوم ډبې په نورو ملکونو کې په $15 میلاویږي، نو هغه په پاکستان کې د $1 نه هم په کم قیمت میلاویږي. د دغه سره به نه صرف په دې ملک کې د عامو کمومره ماشومانو نشو ته رسیدل ګران شي، بلکې د هغې ایستل به هم د هغوی د وس نه بار شي، او بل اړخ ته به د خوراک په سیزونو باندې د ټیکس بوج چې کوم دی هغه هم د نشو اړخ ته راواوړي. نو چې څومره نشې ارزانیږي دومره به په ملک کې نشایان هم زیاتیږي، او دغلته به هغې ته به رسیدل هم د هر یو کس د وس کار وي. ولې چې نشه ګرانه وي یا هر هغه څیز چې ګران وي، نو هغې ته بیا د هر چا رسیدل نشي کیدلی. په نشو باندې د کنټرول د ټولو نه اسانه لار دغه ده چې په نشو باندې ټیکس ولګي. نو چې کله نشې ګران وي، نو د هغې اخیستل بیا د هر چا د وس کار نه وي.